بسم الله الرحمن الرحیم د یوسفزو تاریخ باره کې مخکې یو ویډیو مونږ کړې و تقریبا هغه داسې بیسک انټروډکشن و اوس داسې په ترتیب سره چې لکه د اول نه څوک سردار و یوسفزو مشر و بیا څوک شو بیا څوک شو نو داسې په ترتیب سره هغه خبره مخکې بوزو او بله به په دې کې داسې خبره راشي چې لکه دا چې کوم د یوسفزو زمونږ مشران تیر شوي دي نو د هغې هغه لږ بنیادي معلومات به هم راشي داسې مختصره طور سره نو ملک احمد خان هغه سړی و چې د چا په دور کې یوسفزی د کابل نه پېښور ته د هجرت وکړو یوسفزو د کابل نه پېښور ته هجرت ولې کړو ملک احمد خان کله پیدا شوی و نو ملک احمد خان په څوارلس سوه شپېته 1460 کې کوم دننه پیدا شوی و او تر 1535 پورې ژوند کړو نو دغه ملک احمد خان د څوارلسو کالو چې کله د کابل بادشاه مرزا الغ بیګ وسوه یوسفزی قتل کړل نو دا په اصل کې چې کوم دی نه د مغلو او د یوسفزو په مینځ کې رومبی جنګ وکړو او دا مرزا الغ بیګ څوک و نه دا مغلو او دی دا د هندوستان دا بادشاه چې بیا وروسته جوړ شو ظهیر الدین بابر نو د ده تره و نو مرزا الغ بیګ چې کله وسوه یوسفزی قتل کړل نو دغه ټیم ملک احمد خان لا وړوکی هلک و د څوارلسو کالو نو ملک احمد خان چې کله د دې کلونه بعد ځوان شو نو دی د یوسفزو سردار جوړ کړی شو په ده کې د مخکې نه چې دی دا لیډرشپ کوالټیز خلکو ته څرګند و نو ځکه دی د یوسفزو سردار جوړ کړی شو او دغه د یوسفزو د ده په دور کې د ده په سردارۍ کې د کابل نه پېښور ته هجرت وکړو نو چې کله یوسفزی دلته پېښور ته راغلل نو بیا دی دلته چې ژوند کو نو مردان ته راخواره شو د کاټلنګ کې د یوسفزو او د لزاکو په مینځ کې یو جنګ وشو دا هم د ملک احمد خان دور و او د لزاکو ته شکست ورکړی شو نو یوسفزو دا د مردان د صوابۍ دا علاقه هم قبضه کړه د لزاک هغه یې د اباسین د پورې سایډ ته هزارې ته وشړل نو هغه بیا هلته کې سیټل شو خا د ملک احمد خان ویلی شي چې ملکن کې تانه کلی چې کوم دی نه دا د خپل دارالحکومت جوړ کړو هیډ آفیس یې جوړ کړو نو دغه ځای کې نه د حکومت کو او لس کالو پورې د حکومت کړی دی لس کالو پورې حکومت کړی دی خو دې ځای کې دا زموږ دپاره یو ډېره زیاته عام خبره ده مونږ ته یو سبق دی چې پښتانه چې لکه دا نن ورپسې چې دی نه ډرامې کېږي چې دوی نه پوهېږي خو دا د دومره مشهوره خلک او مشهوره قوم و مشران یې مشهور و چې ملک احمد خان چې لس کاله کوم حکومت کړی دی نه مکمل یو جمهوري طریقې سره کړی دی لکه جمهوریت کې خو یو خبره دایي چې دی به یو ډکټیټر په شان حکومت نه کوي بلکې دی به مشوره اخلي د ده به مشیرانې دی به د هغې په مشوره باندې کار کوي دا هغه شان حکومت به چلوي دا به یو فلاحي او عوامي حکومت وي نو ملک احمد خان هم دغسې وکړل د باکو خان بابا گجو خان بابا د سلیم خان او د دی په مشورو باندې بیا چې کوم دی نه د حکومت چلو نو دا ملکانان او دا مشران ورسره و په دغه دغه کې او ملک منصور خان دې سره چې کوم دی ورسره دا خبره وایم چې دغه دور د ملک احمد خان بابا چې بیا ظهیر الدین بابر په د کابل نه دلته کې په هندوستان باندې حملې وکړې نو د هندوستان له حملو نه مخکې چې خامخا اوس هغه د کابل نه راتلل نو په دره خیبر باندې بر دلته راتلل چې کله دی دلته راغلل نو یوسف بابر نه مخکې نه خبر و چې دا هغه یوسفزی دي چې کابل کې اوس دلته راغلي دي نو دی سره د جنګ په ځای باندې ګذره سولې په لاره باندې خبره مخکې بوزم نه دا به ډېره ښه وي نو بابر خیار سړی او دغه یې وکړه او د هغه زمانې ملک شاه منصور خان چې و نو هغه ته یې دوستۍ لاس وړاندې کړو او بیا هغه د هغه لور وه چې ټول خلک یې پېژني د هغې نوم بی بی مبارکه نو بی بی مبارکه سره بابر واده وکړو او دکه بی بی مبارکه وي هغه سره وه او هغې دا هغه زمانه کې چې کوم دی نو پوره دا رول ادا کړو چې مغل او د یوسفزو په مینځ کې د جنګ ونه شي او د دوی په مینځ کې امن او سوله پاتې شي او تر ډېره وخته پورې بیا د دغې د وجې نه د یوسفزو او د مغلو د امن یو دور دی د سولې یو دور دی نو دا د ملک احمد خان بابا هغه دور دی اوس د ملک احمد خان بابا نه بعد څوک چې کوم دی نه د یوسفزو سردار جوړ شو هغه گجو خان بابا دی چې لوی خان ورته ویلی شي خان الخوانین ورته ویلی شي نو اوس دې ځای کې دا هم یو خبره ده چې لکه ملک احمد خان بابا نه بعد د غزې په د یوسفزو سردار جوړ نه شو د هغه خاندان یو سړی د هغه پوره خیل یو سړی هم د یوسفزو مشر جوړ نه شو بلکې د بل سب ټرایب نه یو سړی چې کوم دی نه مخې ته راغی او هغه د بیزات خیلو گجو خان بابا بیزات خیلو نه هغه مخې ته راغی او هغه سردار شو نو مطلب دا دی چې په اهلیت باندې بار یو سردار نه پس بل سړی ته سرداری ملاوي دا
گجو خان بابا 1490 کې 1490 کې پیدا شو او 1565 کې 1565 پورې ژوند کړو. د گجو خان بابا په دور کې یو دا کار و چې د گجو خان بابا ډیر کامیاب پاتې شو چې د ټول پښتونخوا خپل سلطنت جوړ کړو. او صرف پښتونخوا نه بلکې اټک او میاولي د پنجاب دا علاقې هم د گجو خان بابا په سلطنت کې شاملې وې. نو یو خدا چې سلطنت یې تر ډیره حده پورې وسیع کړو مضبوطی کو د پښتنو ټول علاقہ د گجو خان بابا حکومت کې شامل شو. دا یو لوی ریاست جوړ شو او دا خامخا چې دا ریاست جوړ شو نو د یوسف د مغولو نه کټ شنو ریاست جوړ شو. کنه نو د مغولو نه کټ شنو دی ټیم کې لکه د مغولو نه د پښتنو او د یوسفزو دا ټول پښتونخوا جرین د جدا ریاست او آزاد ریاست. د گجو خان بابا په دور کې یو بل چې کوم اهم کار شوی دی هغه دا شوی دی چې شیخ ملی نو شیخ ملی هم د ملک احمد خان بابا خاص ملګری و. اوس د گجو خان بابا دور کې هم چې دینه دی یو اهم سړی و. دی په میتس کې میتھمیټکس کې ډیر زیات قابل و. د ځمکو دا تقسیم په دغه دور کې دا وکړو. اوس یوسفزی کله دلته کې راغلل او دلته کې سیټل شو. د دوی دا چار چاپیره علاقه کې چې سیټل شو نو دغه شان بې ترتیبه غونډه کې کار و. نو اوس په دا ټبرې چې کومې وي د خیلونو چې وو لکه خدوخیل دي عثمان دي رزل دي نو چې دا کوم خیلونه دي نو په دی کې اوس دا ځمکه برابر تقسیمولو. نو تر سواد نوالی تر مردان او تر صوابای پورې تر باجوړه پورې یوسفزی خوارو. نو چې دا کله خوارو نو دی کې اوس دا ځمکې لا تقسیم نو شیخ ملی دا کار وکړو. شیخ ملی داسې چې کوم نه نو خیارتیا سره دا کار وکړو او قابلیت سره چې دا هغه نه روس پوي چې کله راډ انګريز په زمانه کې انګريزان بیا رااله او دا انتقالونه کېدل او زمکو را تر تقسیم او ترتیب هغه کته دا هغه انګريزان ويوم د شیخ ملی د تقسیم چې لکه سوسه وکاله روس پوي چې کوم نه دای اپریشیټ کو تسلیم کو چې شیخ ملی کوم کار کړی دی دا ډیر زیات اهم کار وو خوش سروبای سره کړو. دا څنګه وو چې شیخ ملی دا کار وکړ سم مساله بګیرانه لره مختلفو میاس کې جدای یو جنګیاله قوم دی او بنی منی خبر باندې جنگ کوي او مشهور متل دی اړټ وایلی او ډیران غټي. دا څنګه وشو دا سه هله کیږي چې کله ته خپل ځان رسو کې نو شیخ ملی چې کله تقسیم کو لا هغه خپل خیل او خپل ټبر رسو کړو. یو دا خبره ده خپل دا خبره ده چې دا د ټیم کې چې کوم حکومت وو نه مندنو لاس کې گجو خان بابا مندنو. نو په دغه زمانہ کې دا سوات د دیره د بنیر د علاقې چې وی نه دا زرخیزي وی نو مردان د صوابای د علاقې زرخیزي نه وی. دا مردان د صوابای د علاقې خود اغه نه باد زرخیزي شوی چې کله د ډیمونه جوړ شو او نیرونه راوتل او الته کې په سوات دیره او بنیر کې خو د چینی وی خړونه وونه راغی د وجنه او بخول او بخور کېدو نه الته کې او بارنونه ممل ته ډیر کېدل. نو گجو خان بابا او شیخ ملی د پخپل داسې کارو کو چې اغه زرخیزي زمکه رسوات او او دیره د بولیره د باج وړه غي چې کنده نه دغله ورکړي یوسف زول ورکړي او مندړ ژوند دی بخپلا د کم زرخیز اسمه کې د سوابای رمضان دا واغستي. یو خبره بل لا خبره وای چې ټول تقسیم شو ټول کبیلی او خیلونه سب ټرایبس یو اغي مطمئن شو نه دا اغي نه بعد بیا گجو خان بابا بي زیاد خیرو بخپلا خپلا یسه چې کنده نه ټول وخیر کې واغستا. نو چې ګره داسي کیږي چې سردار یا تقسیم کوم کې هغه سړی چې سره اختیار دی هغه تقسیم وکړي هغه خپل ځان رسو کوي او نور مخکې کوي نو بیا باغی کې جنگونه نه راځي. نو دام د دغه زمانی د یوسف زو او پښتنو د شعور او د عقل مندای د خیرتوب یو ښه موږ مثال دی. د دې نه بعد د گجو خان بابا د دور نه پس بیا سوه شو. نو دا بیا په نیکسټ ویډیو کې نه بیا وو او موږ سره اوسې ډیره مننه.